دی وای وای مونږ به تاسو ته خایو چې امام ونیف رحم الله د خپل تقلید نه منع کړی دا ائمه مجتهدینو منع کړی تاسو به خای چې حکم کړی زمون تقلید کوي ما خو یو چې ما ته کار وکړو ما ته امام ونیف رحم الله تاوند به وکړو نو چې دا قسم خبرې کولې زمون تقلید مکه وي ما ته ویلې دره به وکړو ته خبره ما ته حد درجه تاسو هم به وکړو ته خبره ما ته ګوره یو ډاکټر دی هغه سلویخ ډاکټرانو بینچ تیار کړو نسخې تیارې کړې دغه نسخې مارکیټ ته راووتې اوس دا ډاکټر وایي زما دا نسخې مه استعمالوي دا به د عقل خبره شي دا خو هغه تیارې د دې دپاره کړې مارکیټ ته دې دپاره راوویستلې چې خلک استعمال کړي هغوی ته شفا میلاو شي تدوین د فقه چې امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله نورو امامانو کوو هغه د دې دپاره وو چې خلک په دې مسایلو باندې عمل وکړي او د قره هغوی تقلید شو باقي ابل استاد ته ما حوالې ویلې وي چې منع الائمه عن التقليد من کول د امامانو د خپل تقلید نه انما هو فی حق القادر على اخذ الاحکام من الادله دا په اړه د هغه چا کې دی چې هغه د قران او سنت نه برې راس مسایل غستې شي یعنی په اجتهاد باندې قادر وي دوی مده خبره و امام صاحب رحم الله خپل ورونه دا صحه حدیث په وو مذهبي او زما یو قول قران او سنت خلاف راغ زما په مخه راولې دا خو مجتهد ته وي تا ته خو نه وای ته په دې سبوی اجتهاد قول قران حدیث نه خلاف دی ا دې لپاره خو اجتهادي ملک ضروري دی وته کې شته دی نه ګورې یو سړی ډاکټر ته لاړو ډاکټر ورته وایي وایي زما دا نسخه خپل نسخه ورته اعتماد دی زما دا نسخه لاړ شه وګوره چاته وخایا که چا مورته غلط ویل راشه ماته په دا مخ راووله او بیا مسلم لاړ شي ډاکټر ته دا نسخه په دا مخ ورولې ورته ولې وایي زمونږ ځی کې جاوید مولي صاحب دی دغه د طب کتابونو ټول مطالعه کړي دي مولا دی وایي هغه چې دی خو درته غلط لیکل نه بده ته وایي چېرته پاګل خانه کې علاج وکړي دماغ بیا راشه زما نسخه زمانه په غټ ډاکټر باندې چیک کا په غیر ډاکټر مه چیک کوه نو د مجتهد نسخه دغه نه په غټ مجتهد باندې چیک کا د مجتهد نسخه په یو انړی باندې مه چیک کوه اذا وصل الامر الى غیر اهلی فانتظر الساعه بیا چې اوس غیر مجتهد پاسي او مجتهد په نسخو باندې تنقید شروع کی لکه نن سبا چې چمیار پاسي کی په سپریم کورټ پیسه د جج په پیسلو کې هغه غلطیاں نه راووازي دا دې سره نو الله تعالی دې معافي وکړي غیر مغنی اعتراض کې چې امام صاحب دوه قولوي قول جدید قول قدیم بل اعتراض کې ګوري مناسب دا اصل کې دې ملګری له سوال هم نه ورځي سوال دا دی دې جواب ته زرا زم سوال دار وي تاسو وایي چې موږ چاته تقلید کوو امام منیف رحم الله الان کې په بعضي مسایلو کې تاسو ری امام محمد د امام یوسف په قول فتو ورکړي وي دا خو امام منیف تقلید نشو نو موږ جواب دا دی کله کله دغه سی وی امام شاه ابو یوسف رحم الله ارشاد دے شامی په مقدمه کې شتره مالته نه خلګه ولې دا امام ابو یوسف رحم الله فرمای کله چې موږ د امام په قول فتور کړ امام ونی فرهم الله خلاف یو قول دغه فتو په خپل وخت به یو ور کړی موږ وروسته بل ور دا زمون قول نه وی په یو مسله کې د امام صاحب نه دوه درې قوال راغلی وی دغه وخت د حالاتو په مناسبت امام صاحب په یو قول فتور کړی و وروسته حالات بدل شو مونږ د امام منیفه په بل قول په تور له حالات وروځینو دا زمونږ خپل قول نه د امام منیفه رحم الله قول نو قول جدید او قول قدیم هغه کې به د حالاتو په مطابق د امام منیفه رحم الله دوا قول راغلی دي نو چې کومه قول قدیم د رغنو کو امام صاحب رجوع کړی قول جدید خپل شتر نو بګر اشکال څخه خبره کوي نشته دی دوی چې امام منیفه ته شپږ حدیث یادو ورنه کتاب به لیکلې وي ګوره دا خبره غلطه را وصیت نامر امام منیف رحم الله چاپ شوی دا اوس ملاویږي مونږ سره ملګری کې شتره ما راوړې ده ولسم نمبر وصیت کې امام منیف خپل بچی حماد ته وایي پنځه حدیث ورته ویلي ورته بچی دا پنځه احادیث د خپل ژوند دستور وګرځوا دا هغه پنځه احادیث دي ردی انتخاب ما کړی دا هغه پنځه لک احادیثونه کم چې ماته یاد دي پانچ لک احادیث کتاب الاثار یو بریوت امام محمد یو بریوت امام یوسف چاپ دے د دې انتخاب امام منیف رحم الله 70,000 حدیثونه کړل کتاب المسانید اوس چاپ شو امام منیف روایت وګوره او دا اختلاف چې امام منیف ته ول له حدیث ورته 21 کې 17 14 7 د په وحدانیاتو کې په عام روایتو کې نه دی وحدانیت پیژنې نه کړه چې امام ابو حنیفه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې صرف یو واسطه وي صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم امام منیفه بیرغه صحابي نه دغه سری روایت سو دي یو قول له 21 بل قول له 17 بل قول له 14 اخیری قول 7 په دې باندې اتفاق دی و روایت امام منیفه وحدانیت ته برې راسته نه خلګي نو په دې کې نشته چې امام منیفه له سمره حدیث ورته
تقلید واجب دے مولا سمون باغی قرآن نصوص ویلا حدیث ویلا اجماع امت ویلا خان غیر مقلن خود مسئل اللہ تقسیم ہم نے اجتیا دیو گئے نو دا خود دی اس کی منل نمنل اغستا خپل کر دے خدا شتا دے یہ وہ مسائل غیر منصوصی چھ قرآن سنت کی سراتن نشترے دویم نمبر مسائل منصوصہ متعلق قرآن سنت کی سراتن نشترے ظاہراً تعرض راغل دے دریم مسائل منصوصہ غیر متارزم محتملہ قرآن سنت کی سراتن نشترے ظاہری تعرض ہم نشترے خو یہ لفظ دی سراغل چھ رویو معنی نزیات و احتمالات لرے اس دس کے دیکھ دا خوشترے حقیقت نہ کوئی انکار نہ شک کولے الکلام الوید کے لیے تقلید و اتباع جدا جن بوسول کے نہ مولانا سبقت دانے دلی کے لیے جدا جدا دستہ غلط بیانی دا الکلام المفید تب بیارو جو وہ کاغذ والا یو شے ثابت کری تھی منگ وایو تقلید پہ اجماع سر ثابت تھے اجماع خود دلیل قطیر نو تقلید بے تقلید سنگ ضرور اور مولانا سب منگ ویل اجتہادی مسائل زونیات تھی منگ تقلید تو زونی نہ دے ویلے منگ سا تو زونیات ویلا اجتہادی مسائل تو باقی رہ تقلید مسالہ چھ تقلید کا ول دا اجتہادی نہ دا قطعی دا مولانا سب نصوص نہ ثابت پاکی منگ دلائل ویلا اجتہادی مسائلوں کی تقلید کول دا واجب دی چور تو سر سن عمر کے گر دیو دغه سے کئی کنا دے طالب دل تیرا سوال ہم لکھ لے دا مفسرین عبارات پورا نہ نقل کئی یقین ہو کہ ماں فخفل دا شیخ امین اللہ دغه عبارات کتلی دا اصل سرا قسم دے ستا سو استر کی وہ شرمی کی دا سمر بے حیا خلق دی کم از کم دا زانت شیخان ہوئی ملیان ہوئی دا خلق دغه عمره قدم لري چې مونږ الله ته جواب ورکو کې یو سړی دغه عمره قدم لري به دغه عمره د چا په کتاب کې خیانت ونه کی مثلا یو ځکه ډېر تفسیر قرطبي عبارت نقل کړي په تقلید باندې رد ای عبارت خو نقل کړي ما خپل باندې رجوع وکړ الله تفسیر قرطبي کې معنی خو لګول د دقه رد چې په کوم ځکه په تقلید باندې کړي دی دا غي نه پس په خپل لیکل امام قرطبي رحم الله چې دا تقلید دا رد دے پبارد تقلیدی مزدا آیات نازل شو رہے پبارد تقلیدی مضموم کی ہر چی تقلیدی محمود دے فہو رکن من ارکان الدین پاک یہ وصف باندی دری کر خمخ کی عبارت نہ نقل کی نقل کی دری کر خروس طرح نقل کی تقلیدی مضموم پبارد کیا گئی ویات را وڑے دے داغین استعلال کے دے امام قرطبی عبارت نقل کرے دری کر خی پس پس امام قرطبی خپلے لکھی چی دا دا تقلیدی مضموم پبارد کی دے ہر چی تقلیدی محمود دے فہو رکن من ارکان الدین دغه اسلام د ارکان او دین د ارکان سره تعلق سي نو دیو په ټولو عبارتو کې دا شکر تاسو دغه عبارت ګوري ټولو کې د قطع بورید کړی دي امام اعظم ابو نفر مولوی کوم کتاب لیکل ګوره امام ابو نفر استادو امام محمد شاګردو امام ابو نفر استادو امام ابو یوسف شاګردو امام محمد رحم الله چر امام ابو نفر نه کوم څه اورېدلې دي هغه لیکلې دي شاګرد سیری کبیر جامع الکبیر کم چې برای راس او کبیر کبیر پر هم سر دي کم چې د امام ونی پرې مولانا د امام ابو یوسف په واسطه سره اورېدلې هغه بیا سیری صغیر سی جامع صغیر فلا فلا د ټول کتابونه چور چرته لاړه د رفیق هم په بنیاد چې ور باندې متون چې دي د قر امام ونی پرې مولا استاد کتابونه کې چې زیم تاسو لیکي د چا کتاب شو باقي کې ستا د اعتراض چې خام غره امام ونی پرې مولا کتاب وخه نو غي لیکلم د کتابونه ګړ او چلو دا سره یو خبره نه ده به د رسول الله صلی الله علیه وسلم کتاب ماته وخه دا ابوبکر صدیق رضی یو کتاب ماته وخا دا عمر فاروق رضی یو کتاب ماته داس خبره شوله نو دا غسی به زی خبره ده عیسی علیہ السلام راشه بزال نو مجتهد وی رچا په مذهب بنی مالا ول ویل تاسو فسر ول ذکر سوال کول تقریبا جواب ما کړو تاسو ته مسلې په زیمن کې قدرت یاد وی چې سوال په دوه قسمه رې مناسب یو سوال دی په وخت تل علمي کې په اجتهادي مسایلو کې د مجتهد نه د تقلید د کوم چې مونږ کوو یو سوال دے سرد علم نہ د خصم د خاموش کول د پر په غیر اجتهادی مسائل کې هغه تقلید نه دی په سل بنی اسرائیل کې دویم قسم دی ورنه قسم سوال نشته دی دی وی اتبعوا ما انزل الیکم و اتبعوا ما انزل الیکم اس آیت میں تو اولیاء کی اتباع سے نفی ہے اور مزہ اولیاء تھے گوری مناسب اتبعوا ما انزل الیکم ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء اما سی ولا اتباع وید ما سی والله اتباع مکه وی قرآن دویم زی سوی وطبع سبیل من اناب الیه تقلید او اتباع کوا د مذهب د اغا چا چې زما طرف ته رجوع کوي نو منیبین الاله په ما سی والله کې داخل دي کنه دي داخل دي نو څه مطلب شو تزاد سنا التر تقلیدی مضموم اتباعی مضموم نه منه ده په دې بل آیات کې د تقلید او اتباعی محمود امر او حکم ده دواړو کې ست تزاد نشته مونږ ته تفصیل سره ویلي مسله کې
ملا صاحب تر ضرر او غیر ضرر خبره نه ده، التر پاکي او ناپاکي خبره چلیږي. امام اعظم به دغه ور تقلید سره تعلق نه ساتي. بهرل ضمني سوال دی، امام منیفرې ملا څلوېښت کاله د ماسخوتن په اوده سره سحر مونځ کړی دی. د یو روایت کې څلوېښت کاله دي، بل روایت کې پینتالیس سال دي. دا روایت شته دی، با حواله دي، په سند سره دي. باقي ردیو اعتراض په دې باندې دا دی، وایي یاره امام صاحب رحم الله وایي ولې نفسې کالی که حق ولې زوجې کالی که حق. امام صاحب رحم الله دې سره څه کوله؟ نو موږ وایو د هغې جواب دا دی، امام منیف رحم الله د حدیث مخالفت نه دی کړی، بلکې په قرآن په آیات باندې عمل کړی دی. د عباد الرحمن صفتونه څه دي؟ والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما. عباد الرحمن څوک دي چې دا شپه په عبادت کې تیر؟ امام منیف رحم الله اول نمبر د قرآن په دې آیات باندې عمل کړی دی، ٹھیک شو. نمبر دو، توجه وکړئ. دویم نمبر، مونږ چې ماته یو جلسه کې چا چټ راکو دا ما غته ویل، ماته سورې نور وایا، صرف شپنه ده دغه په سلاس و اورات لکم قرآن ویلی دي. څه ویلی دي؟ سلاس و اورات، درې اوقات دي، صرف شپنه ده. مولا صاحب قرآن پورې ووایه، بیا به اشکال نه کوي په امام صاحب. دریم نمبر جواب دا دی، مونږ چې وایو ټوله شپه به په عبادت کې تیرول، د سحر ماسخوتن په اوداسه به سحر مونځ کوو، د ماسخوتن په اوداسه به سحر مونځ کوو. دې مطلب دره د کنایه دره دی نه، چې د شپې اکثره حصه به په عبادت کې تیرېدله. د کنایه دره څه نه وایي؟ چې د شپې اکثره حصه به، دې مطلب نه چې سحر به اودس نه کوو. نو د هغې کې چېرته ګینټني مسړی به کې آرام وو کې اگر دې خلاف ور دې منافي نه ده. مولانا مینو کړی صاحب رحم الله فرمایي چې کراچۍ کې مو یو غیر مقلد راغی، ما ته پوری ویل چې امام منیف څلوېښت کاله ماسخوتن په سحر مونځ کوي. ما ته لو ویل، ما ته وایي چې ښه امام منیف رحم الله ښځه بچی نه وو، هغه دا ودا ودا وایي. ما ورته ویل چې تر امام ابو حنیفه ښځه یې که د هغه ښځې وکیل دي، ځکه د اعتراض حق دی دو ته حاصل. یار امام منیف رحم الله بیبي ته حاصل و، یار هغه د بیبي وکیل ته. نو ته چې اعتراض کوي، یا خو هغې ښځه ځان تسلیم کوي، یار هغه ښځې وکیل. نو ته خو نه د هغه ښځه یې، نه د هغه ښځې وکیل یې، بیا په کوم بنیاد باندې اعتراض کوي؟ امام منیف رحم الله خو حماد بچی مو، هغه بیبي تاریخ کې سب کتابونو کې شکایت هم نشته رې. نو بیا ته په کوم بنیاد باندې اعتراض کوي؟ صرف د حسر او تعصب په بنیاد. دی وایي مونږ احناب په بعضو مسایلو کې د امام مالک رحم الله په قول باندې فتوا ورکوو. ګوري ملا صاحب، هغه مسله چې راغلې ده، کومه چې یو سړی ورک شو پتر مړ ژوندي نه لګېږي، دغسې زنانه به څه کوي؟ امام اعظم ابو حنیفه رحم الله کوم دور چې و، هغه د تقوا والا خلکو دور و، د پرهیزګارۍ دور و. هغه وخت کې پوره ژوند او زندگی هم دغسې بغیر د خاوند نه تیرېدی شو، څه قسمه ګناه خطره نه وه. وروسته دور دغسې راغی چې هغې کې د حرامکارۍ کې د مبتلا کېدو خطره وه، نو د مجبورۍ تحت فتوا ورکړه. دا خو حالت اضطرار خبره ده، حالت د اضطرار کې ستا لپاره حرام حلالېږي. حالت د اضطرار کې تا ته د حرامو د خوړو اجازه شته دی، نو مذهب پرېښودل ته چې بانه دارت. نو دلته خبره د حالت د اضطرار ده، زمونږ بحث په حالت د اضطرار کې نه دی. زمونږ بحث د مذهب په حالت د اضطرار کې، په عامو حالتو کې. دوی ما ته یو کس پاسې دو یو جلسې ته تللی وم، زد د وجه ما ته یو هلک یې پوهه کړی و. ما ته وایي چې رقم ښځې خاون ورک شه به څه کوي؟ نو ما ته دغسې وکړه، ما ته پته و شرارت د پاره بځې. نو ما ورته ویل، ولې بچه پلار دې ورک شوی دی؟ چوپ شو د کېده سو. بیا بل پس وایي، نه دا مطلب دی چې تاسو خو مونږ د امام منیف رحم الله مذهبي دلته امام مالک په قول ولې فتوا ورکړې ده؟ ما ورته ویل، ملګري دا خو اضطراري حالت دی ته پیش کوي، او نن سبا ورکېدل هم نشي کېدل. میډیا دور دی، نن سبا دور کې تله په دوه ورځو کې عدالت ته لاړ شي، سړی در سره پیدا کوي. نو دا نن سبا پر زیات پاتې شوي دي دا سوالات. نن سبا په دغې فتوا ورکولو ته ضرورت هم نشته. علی کتاب مبارک کې فصل ولا ذکر راځي. نو دې مال ته جواب کړی و، مناسب ضابطه مې ویلې وخا، دوه درې جوابات مې کړي. مونږ ویلو تقلید منکر چې دی مولا صاحب، هغه گمراه دی. هلته مونږ ویلو نه مولا صاحب منه نشته رې، ښه دوه رکاتو کې در هغه چا په باره کې دی چې قرآن حق نشي ادا کولی. برحال مولا صاحب، په دې موضوع باندې تاسو کتاب وګورئ. امام اهل سنت شیخ سرفراز خان صاحب درس په دې زبردست کتاب لیکلی، الکلام المفید فی اثبات التقلید. شپاړس بابونه دي، ډېر زبردست کار یې کړی دی علمي. الکلام المفید فی اثبات التقلید، یو
دویم نمبر د شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتم کتاب دے، تقلید کے شرعی حیثیت پر اردو کی آسان کتاب دے. دریم پدی باندھے امام المناظرین حضرت مولانا محمد امین صاحب درکاڑوی رحم اللہ پتجلیات صبدر کی سو رسالی دی پدی سکالات اعتراضات جوابات تھی او پدوی باندھی او رسالہ دا او پفتوحات کی راغ پدی مناظری دی. سلورم نمبر پدی باندھی زمونږ دغه نوٹس کې کوم تاسو ته طریقه کار ویل شو دغه شو او زمونږ یو مناظره د سبا په تاسو باندې تخصص والا باندې واوري به تاسو خپل عملی مناظره شروع کړئ. ټیک دی ان شاء الله. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.